بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه شیف دلدار تاسو ګورئ ډی آر کی فوډ چینل نن زمونږ ریسیپی ده فروټ چاټ فروټ چاټ اکثره په روزو کې ډیر زیات استعمالیږي نو د فروټ چاټ د جوړولو طریقه د موږ سره په ویډیو کې وګورئ بسم الله الرحمن الرحیم زه چیزو په طرف ته جوړولو و اترقه م میوه به پاک په اوبو پریمینځئ او بیا به پوستکی ترې لرې کړئ لکه څنګه چې تاسو په ویډیو کې ګورئ او دغه رقم به یې پریکه کړئ او دنه بعد موږ خو واته رقمه میوه موږ سره وه تاسو کولی شئ درې رقمه یا څلور رقمه میوه هم استعمال کوئ یا دنه زیات هم استعمال کوئ. میوه ټوله تیاره شوه نو اوس راځو چې ساس یې جوړ کړو. نو ساس جوړولو لپاره مستې یو کیلو، کریم یا ملایی یا تاسو قیمه ورته وایئ نو 500 میله، یعنی د مستو په نیمه قیمه، او بوره 300 ګرامه، چاټ مساله یو قاشق د غذا، دا به ښه سره مکس کړئ ټول. تاسو کولی شئ چې د بورې په ځای شات هم استعمال کړئ. بیا به دا کومه میوه چې تاسو تیاره کړې ده دا به ټول پکې مکس کړئ، مڼې، کیلې، انګور، توت زمینی یا ځمکني توت، ناک او کوم رقم چې تاسو سره، انار، کومې میوې چې تاسو سره اویلیبل دي تاسو ټول کولی شئ پکې استعمال کړئ، خورما 250 ګرامه، خورما، کشمش 200 ګرامه، کاجو 250 ګرامه. دا به ټول سره ښه مکس کړئ. تاسو کولی شئ چې نور هم پکې میوه استعمال کړئ او دنه کم هم استعمالولی شئ. دا به ټول مکس کړئ. همدا سره زمونږ ډی آر کی فوډ چینل لایک او سبسکرایب کړئ چې تر څو نورې نوې نوې ویډیوګانې تاسو ته هم په وخت ورسیږي. دا به ټول مکس کړئ او په یخچال کې به یې کیږدئ او بیا به یې دغسې یو ډش کې وباسئ. نو همدا سره زمونږ نننۍ ریسیپی پای ته ورسېدله، تیاره شوه. راکئ ما ته اجازت، بیا به ګورو انشاءالله د یو نوې ریسیپی سره. په وخت لرئ. د الله په امان. مننه ستاسو د لیدو نه.